جايب ده بجران ده سوات مثال دي ورك ده سوات مثال ام ده او ده نواب دير مثال ام ده نواب دير په وخت کې په ټوله لور اپر دیر کې صرف درې سکولونه د والي سوات کې تاسو ته پته راځي چې کله بادشاهي او امیریت وي نو دا د امیر او د بادشاه ضرورت دی چې هغه به انفرادي قوانین ډېر سخت ساتي او ډېر لوی سزاګانې به ورکوي ډېر لوی سزاګانې به ورکوي زه دا عرض کوم که چېرې فرض کا هغه نظام اخو د بشري حقوق سره متصادم نظام پښتون واخو یو ډیموکراټیک پارټي د سپورټینګ د اټوکراټیک رول دا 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 که فرض کړه اف سی آر دغه بادشاهي نظام ټیک دی نو سواد کې ټیکو یا په فاټا کې اوس اف سی آر دا نظام ټیک دی یا سواد کې نو بیا په کار دی جمهوریت دا صادر مونږ راغونکو او د ملک د کس خلکو ته حواله کو چې یک شخصي امیریتي او د هغه په نتیجه کې و مطلب دار پارلیمنت په پارلیمنت کې وکاله اختلاف کوي پس هر کې وکاله اختلاف نو دینه خدل دي دینه خدل چې یو کس یو زما په خیال دا چې کومه تهذیبي تمدني ارتقا شوی دا د وخت کې څنګه تاسو خبر وکړه که ماحول دی هغه سره دغه نظام نه چلیږي دا تاسو ته پته ده د فاټا د مرجر یا قامي بهیر کې شاملې دو دا ورزنګ ولې راوچت شي دا ذکر اوچت شي چې کله په آی ډی پیس کې هغه بلسینګ ان دیس گایز یو ته وي د شر نه خیر راوتل چې کله د فاټا یوت بار راغی چې دلته دی سټل ایریا کې وکړه چې بای دلته خو ته چغاو وسته شي دلته ته وکیلم کول شي دلته ته احتجاج هم کول شي دلته ته درد هم کول شي دلته اخبار او پټي باندې خبر هم کول شي دلته خو ته بغیر د سوجه ندري درس کاله هغه وی چې وسته او جرګه دې کېد کیږي دغه ظلم په نظام د پولیټیکل ایجنټ سره چې زموږ د پښتنو شملوري جرګي دی هغه باندې سټمپ لګی هغه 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 ته یو شعور ملا هغه ته زما په خیال دی وسمه چې کلیکټیو ریسپانسیبিলিটি بالکل ته دلته کې ناس کور دی په بجول کې روان دي دغه نه اوس چیرې راوتل په کار دی که ما خو دې بجټ کې چې کوم سپیچو کو پای کې ما دا خبر وکړه دا غي په نتیجه کې سېنات ریکمنډیشن نن پرون پاس کړل چې را دا 24 ارب روپې کې نه 40 ارب روپې ته کړل ما دې ته وی چې تاسو یو 100 ارب کا هر کال چې کوم دې 21 ارب دي 6 ارب لګي باقي چې کوم دې 100 ارب تاسو ته پوښتنه کوي حسن خان دا حسن خان ته پوښتنه کوي 24 ارب روپې کې وی 7 ارب روپے سر مې نه 7 او 45 ارب روپے آی ڈی پی ز لپاره کې یو پیسې نه خرچې او نو ته خبره کې یو پیسې نه خرچې په بل ډول نه پارلیمنت فلوس ما دا تجویز نه لوکل نه کې نشو زه به ته پوسټ ده کې ته چریتا سره پیسې نه کنه نو زه دا تجویز در کوم چې 5% تاسو فاډا ډیولپمنٹل ټیکس لګوي په امپورټ باندې او هغه امپورټ باندې چې هغه لگژری دي او اشرافیه استعمالي کامن مین نه استعمالي نو پاخه باندې فاټر ډیولپمنٹ ټیکس لګ دا ویل وی مالدار چې دې چې رقم سیزون را غواړي د بار ملک تاسو موږ زمری زره مبادله پیسي زه دا اخینه خو سره څه ګټه فاټر دی و سایلو به زره د ورکړي چې رقم نه لګي اوس دا کی کیپسيټي نشته رل یعنی پولیټیکل او د اف سی آر نظام کې چې پیسې یم 45 ارب روپے د آی ڈی پی زونه لګی دي 24 ارب روپے سره نه ډیولپمنٹل فند هغه نه لګي دا د دې نظام نه اهلی ده نه لایق نظام ده لهذا جی دا اوس را غونډول په کار دی پښتانه ټول او ټول قبایل جی دوه کورې تاسو ته لمن دي یو کور په سیټل کړي یو کور په فاټا کې او دې یا بجوړې د مردان نه دی په خبر نه دی په کوهان دې دلته دي سکولونه دلته دي ټول دا بالکل د پیرنګي او کرخاو چې راخلې شوی و دا غد خپل جنگي مقاصد لپاره استراتیجیک مقاصد لپاره پښتانه په 200 کې تقسیم کړو جبه یو دا جغرافیه یو دا کلچر یو دا مذهب یو دا کاروبار یو دا تګ را تګ او غم خادي یو دا اسنه یو کرخ راخلی شي پس مکه خو زمو مرجه شي